خوږو کتونکو د فضلدیان په غوښتنه چې یو دوه درې نظمونه را سره شریک کا نو دوه درې خو به راسه نه وي خو چې څومره زما وس نو زه به دا کوشش وکړم انشاءالله. دا یو نظم مې لیکل دی چې د ته زما روح یې زما ځان وطنه، ته زما روح یې زما ځان وطنه، سر مې په تا باندې قربان وطنه، زما جانان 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 وطنه. ستا صفتونو له لفظونه ګورم، د غاړې هار له دې ګلونه ګورم، د سپین رخسار له دې خالونه ګورم. نو وطنه شمه یې پتنګ یم په تا سر ورکوم، ستا هر یو غم له به سینه لکه د غر ورکوم، پیوندکارۍ له دې دا زړه او خپل ځیګر ورکوم. نو ستا نه سپي وشړم که ځان له خېټه ډکه کمه، پټي کې کار وکم او خان له خېټه ډکه کمه، نو زه چې روجه شم نو جانان له خېټه ډکه کمه. نو زیلې دې وریبي چې هر څوک دې واکدار وخیجي، زورور بچ شي او غریب سړی په دار وخیجي، داسې څوک نشته دی چې ستا سه وفادار وخیجي. نو هره ذره کې دې بېشماره غداران پراته دي، لالو ګوهر باندې د تور تور لړمان پراته دي، په خزانو د قسم قسم خاماران پراته دي. نو په دې خبره ګیلمن شم سا مې خولې له راشي، په یو یو مړي مې زړه لنډې فاصلې له راشي، زمونږ مشر بې اودسه جنازې له راشي. داسې څوک نشته چې د غاړې مې زنځیر ازاد کی، چې دا هندوان ته بهر وباسي او کشمیر ازاد کی، دا سپین بولدک دغه پامیر او ترچمیر ازاد کی. نو د شلو کالو دی هغه مسافرۍ لتلی، د شلو کالو دی هغه مسافرۍ لتلی، دلته دیاړي نشته شیخانو له دیاړۍ لتلی، زما بچی پردي وطن له مزدورۍ لتلی. نو زورور نه یم چې د چا په کار کې کار لرمه، چې ستا په غوښو اموخته دا تورخامار لرمه، نو وطنه زه هم ګیلمن شم نفس او یار لرمه. ما هلته بوځې ربه چرته چې جانان اوسیږي، خشکه کې پروت یم دلته هر قسم لیوان اوسیږي، لږ پکې روغ دي دا باقي منافقان اوسیږي. نو تر څو به زه ستا په کرسۍ باندې جګړې کوم، څو به کرسۍ او مشرۍ باندې جګړې کوم، یا په ډالر یا په روپۍ باندې جګړې کوم. نو مهرباني وکړه عمر شانتې لیډر پیدا کا، د ابدالي او غزنوي په شانتې نر پیدا کا، چې د دشمن سرونه ټیټ کې زورور پیدا کا. نو ما ته لا وسم یو زنځیر د غلامۍ پروت دی، دا IMF خنجر مې وسم په مرۍ پروت دی، او مهتاب زړه کې مې ارمان د ازادۍ پروت دی، مهتاب زړه کې مې ارمان د ازادۍ.